نو دا هغه اساس ته چې مسلمانانو بوټان به له مسجد چوړو چمنې وزیر کابل اتمې حوزه مربوط اصحاب کهف مسجد مرکز تبلیغ نو دلته شب جمعه کوم مجلس تبلیغان خلق تبلیغ ته راغلي دي نو د خبیثه بس لا بوټانو دا پټول نو بس مسلمانانو په همکاري باندې او د مجاهدینو دا گرفتار چاته څه پیغام لري بل څوک سي دا کار کوي څه ورته وایي به دا پیغام درم چې زور وغه هغه دا پیغام درنه چې ما غو نه غول نه خوري ما کما شو وکړل به څه خلکو ته څه پیغام لري سي مثلا مسجد کې بوټان پټوي یادا کوي بیا به څه معاملې مجاهدین نو څه څه معاملې باید درسي بس مجاهدین په خپل خپلږي چا مول سره کوي بیا تا بل وخت به دا کار بیا کوي یا نور ته څه پیغام لري مسلمانانو بوټانو یا مثلا مسجد دا غدي الله بلان چې خلاوي بلان چې خلاوي نه دی کوي دا پیغام له ټولو ته ان شاء الله داس په خپل صدا باندې رسېږي ان شاء الله